زاری او فریاد او جڑا دا ډیر د کمال شی دی. حضرت موسی علیہ السلام تا رب العالمین وحی راولېږله وستا یو امتی دی چې ما ولا حسنم ورکړی دی، ما ولا مالم ورکړی دی، ما ولا بچیم ورکړی دی، او دې نه صبرېږي زما ګناهونه کوي. ان خدې دې زما په ګناه پسې لاړ شه او ورته ووایه چې الله وحی رالیږلی ده او په هغې وحی کې لیکلي دي چې باس تا نه خدای خفه دی. دا ورته ووایه. یوه دویم نه دی بخم، الله و چې دی نه بخم. دریم د قیامت په ورځ به یې دوزخ ته غورځوم. موسی علیہ السلام ته الله وحی راولېږلی چې سړی پوهېږه. حضرت موسی علیہ السلام هغه سړي امتي له ورغې د الله پیغمبر دی، هغې د کور نه راوویسته. ای بنده الله ما ته وحی راولېږلی جبریل علیہ السلام چې تا له حسن خو الله درکړی دی، تا له مال الله درکړی دی، تا له بچي الله درکړی دی. چې خدای دله حسن درکړه نو دا ته په ګناه کې تېرې، خدای دله مال درکړه نو په ګناه کې خرچ کې، خدای دله ځواني درکړه نو په ګناه کې خرچ کې، خدای بچي درکړل نو په ګناه دې سر کړی دي. الله اعلان کړی دی چې د ما تا سره د نن روانه ده، بس جوړه نه کوم د سره روانه ده. او الله اعلان کړی دی چې د دې بخمم نه، او الله اعلان کړی دی ما ته چې درته ووایه چې اورې ځای دی د قیامت پر ورځ. موسی علیہ السلام خو د الله پیغام ورسو او د امتی چې کور ته لاړ نو مسلې ته ختم. او خدا دا سو شو او مسلې پرېښوه د کور نه لاړ دشتو بیابان ځنګل ته او هلته خدای ته په چغو په زارو شو، جاړي خدای ته او سوی یاره واقعي الله دا حسن خو تا مال را کړی، خشته خو تا پیدا کړی ما، نو زه دا حسن په ګناه لګیا یم خرچ کوم. که تا حسن نه وی را کړی نو جنۍ به م چا نه وه را کړی، واده به م را سره چا نه وی کړی. تا راله حسن راکه، خشتوالی خو تا مال راکه، نو خدایا دا ما په ګناه کې تیر که ستا دا خشته ښکلیوالی چې تا راکه نو دا زه په ګناه کې تیروم. نوی نوی ګناه کوم روزانه، نوی نوی ګناه کوم، ولې زه ښکلی یم. تا راله حسن نه کړی، خدای مال خو تا مال را کړی دی، نو پکار دی چې جومات کې ولګوم، پکار دی په نیکۍ کې ولګوم، پکار دی چې الله پې رضا کړم. نو دا مال زه ستا په دشمنۍ کې لګوم، ګناه خو د خدای دشمني ده. نو ځواني خو الله تا را کړې ده، نو پکار دی چې دې تا ته زړه کړم، دا ځواني تا ته زړه کړم، ستا په عبادت کې او ستا په مونځ کې او ستا په روژه کې او ستا په حجونو کې زړه کړم. نو خدای هغه ځواني ما ستا په دشمنۍ کې زړه کړه. الله اکبر. ورونو ځان تم لږ سوچ کول پکار، واقعي مونږ له خدای حسن هم راکړه. که حسن نشته نو تاسو له خدای ښکلې خوله او پوز او لاسونو خپې او سترګې درکړي. بشیر جان که سترګې نشته نو خدای ولا اواز ښکلی ورکړ، الله ښکلی اواز ورکړی، نعتونه وایي، د نبی علیہ السلام صفت کوي. خو که چا کې یو څیز نی بل نعمت به خدای ورکړي، بل به ورکړي، بل به ورکړي. نو موږ به سوچ وکړو چې دا ښکلی وجود ما له خدای راکړه، نو دا ښکلی وجود به اوس د الله په ښکلي عبادت کې تېروم. ما سره یې خو کړل چې ښکلی وجود راکوي او زه دا ښکلی وجود په دشمنۍ د خدای کې تېروم. او ښکلیوالی څه شی دی؟ نن بی خو که د شپېتو نه وړی دی نو بیا به د پوزه یو طرف ته تو شوي او غوږونه به دی لکه د چیري په بل طرف تو شوي وي او خوله به دی لکه د مس کټي بل خوا تو شوي وي او په مخ کې به دی جدا دوبچې پیدا شوي. او سن څه شی دی؟ نو دغه سړی د موسی علیہ السلام د امتی لاړ او خدای ته په ژړا شو، چغې کړې په ځنګل کې، الله دا حسن خو تا ماله را کړی، ما ستا په دشمنۍ کې ولګاو، الله ځواني خو تا را کړې ده، الله ما ستا په دشمنۍ کې زړه کړه، الله مال او بچي خو تا را کړي دي، نو خدای ستا په دشمنۍ کې مې هر څه زړه کړل. یا الله ما خو دونه ګناه کړې ده دونه چې هغه خو زه شمېرلی نه شم. او خدایا ته مانه خفه شوې، دا هر څه تا را کړل، ته خفه شوې خدایا،
الله ما خو ډېره ګناه کړې ده. الله یو درخواست ته اوس کوم، ګوره زارې ته اوس ګوره، الله یو درخواست ته کوم. درخواست دا دی چې زه خو باده خو اسم خفه شوې، خو الله یو درخواست دی چې زما ګناه خو دومره ده چې د شمېر نه زیاته ده، خو الله ګوره ستا رحم د هغې نه زیات دی. مولوي صاحب زمونږ الله دې وبخي، هغه به د شپې چې ته دعا کوله نو دا شعر به یې وی: تعاظمني رب ذنبي فلما قرنته بعفوك كان عفوك اعظما. یاره ما خو ډېره ګناه کړې ده او د ګناه خو لوی پیټې مې په سر دی، خو خدای چې ما دا ګناه ستا د عفو سره داسې مخ په مخ کړه نو بیا زما د ګناه نه ستا عفو زیاته ده. نو خدای ګناه خو زما ډېره بدن مال بچو ځواني هر څه مې ستا په دشمنۍ کې زاړه کړل، خو الله ستا رحم د هغې نه زیات دی. الله یو کار وکړه، الله نور به هم داسې د خدای بندګانې چې ته به یې خفه کړې او ګناهونه به یې کړي، نو الله زه خواستم تا به ما فیصله د دوزخ کړې ده، ځم به دوزخ ته، نو الله د دې ټولو بندګانو د ګناهونه هم زما په سر راواچوه. ما نه خواستم خفې نه مې بخې او اسم دوزخ ته ځم، نو د دې ټولو بندګانو ګناهونه دې په ما راواچوه چې هغوی خو د دوزخ نه بچ شي. الله کنه دی وجړل او کور ته لاړ. حضرت موسی علیه السلام ته جبریل علیه السلام الله راولېږه، وی لاړ شئ او پیغام دغه سړي ته ورسوه. څه پیغام ورسوه؟ ورته ووایه چې الله تا سره جوړه وکړه، رضا شو، د اور نه معاف کړئ او ګناه یې درته وبخله، بلکې چې څومره ګناهونه دې کړي دي د هغه په نیکو بدل کړل. اولئک یبدل الله سیئاتهم حسنات.